ټیم وګټل او د خپل خوشحالي اظهار کوي د چې دینو کوارټر فائنل ته ورسېدل خو د باندې کسانو په اعتراض دی چې یار نه دی کې چې دینو شان یو کس راغلی او هغه دا لوبه صحیح نه ده کړې بهرحال تاوتریخوالی دی پکې وهل دی پکې او دلته کې چې دینو بهرحال لوبه کې چې دینو دا سیزونه راځي دا د لوبې برخه ده او دا خوند کوي.